په افغانستان کې ورزشکارانو په نړیواله کچه ډېری بریاوې ترلاسه کړې دي او په دې بهیر کې د معلولینو د پارالمپیک سیالیو یوه ډله مالیزیا ته ورغلې وه او د څه باندې شلو ټیمونو سره د ښه لوبو ترسره کولو وروسته کامیاب خپل هیواد ته ستنه شوې. د افغان ورزشکارانو د دې وروستۍ بریا په هکله نور معلومات به په کابل کې د خپل همکار وحیدالله فیضي صافي نه واخلو. صافي صاحب، تاسو ته خو اول ستړي مشوې، پوښتنه مې کوله چې په دې ټیم کې څو کسان سیالۍ ته ورغلي وو او څنګه انتخاب شوي وو؟ اشنا صاحب، په کابل کې تر دې وړاندې ټاکنیزې لوبې ترسره شوې وې چې له هغې ډلې څخه غوره لوبغاړي د مالیزیا لوبو لپاره چې په حقیقت کې د 2012 کال د وراوي لوبې وې هغې ته استول شوې وو. د بېلګې په توګه اتل نیازی، نظیر کبیر خوشبین او نظیر احمد هغه لوبغاړي دي چې دوی وکولای شول ښه وځلیږي او افغانستان لپاره ویاړونه ترلاسه کړي. یو رپورټونه ورکړل شوی دی چې هلته په کوالالمپور کې دغه افغان ټیم بریا ترلاسه کړې ده. ډېره دوی څه شی ترلاسه کړي دي او څوک په دې ټیم کې اصلا شامل و؟ همدا کسان چې تاسو یې نومونه واخیستل د دغه بېلګې په توګه چې لکه نومونه مې تاسو ته واغستل، په دې ډله کې یو افغان لوبغاړی اتل نیازی وکولای شول چې د سرو زرو مډال ترلاسه کړي. البته د په بېلابېلو لوبو کې چې هغه منډه وهل او همداراز د ګلولې اچول و په هغه کې برخه درلوده او ده وکولای شول چې د سرو زرو مډال ترلاسه کړي او همداراز د دې تر څنګ بیا نورو افغان لوبغاړو هم ښه ویاړ ترلاسه کړی دی چې د دوی لوبې په نړیواله کچه ستایل شوي دي او په ورته وخت کې د په مالیزیا کې د ګډونوالو هیوادونو لخوا هم د افغان لوبډلې لپاره په راتلونکي د اسانتیاو برابرولو برخه کې هم ټټر وهل شوی دی. مخکې تر دې نه چې زه نور لوبو په باره کې تاسو نه پوښتنه کوم، یو پوښتنه مې وه چې آیا د المپیک ملي کمیټې داسې کوم څه ویلي دي چې په نړیوالو پارا المپیک سیالیو کې د افغان ټیم د شاملېدو څومره چانس به وي اوس؟ د دې په ډله کې یو افغان لوبغاړی چې ښځه لیدلې دی د دې چانس زیات شته ده چې د راتلونکو پاراولمپیک لوبو کې چې په لندن کې ترسره کیږي افغانستان لپاره هم د ګډون کولو چانس ورکړي چې تر اوسه پورې دا په ډاګنده خو ویل کیږي چې دغه افغان لوبغاړی به ګډون وکړي په دغه سیالیو کې. نورې کومې لوبې داسې ویل شوي دي چې هلته د فوټبال او نورې لوبې پیلېدونکي دي په کابل کې څه سیالۍ ترسره کیږي، په دې اړه باندې څه معلومات دي مهرباني؟ په کابل کې نن د فوتسال یا د په سالون کې دننه د فوټبال لوبې چې د تیرو دوو میاشتو را په دې خوا پیل شوې وې نن پای ته ورسېدي. په دغه سیالیو کې د کابل ښار غوره لیګ لوبډلو له کتار څخه 1400 لوبډلو ګډون کړی و چې د دغه سیالیو هدف دا و تر څو غوره لوبغاړي پیدا کاندي او تر څنګ یې بیا ملي لوبډله هم جوړه کړي او راتلونکي دغه لوبغاړي بهرنیو سیالیو ته هم لاړ شي چې دا به لومړی ځل وي افغان لوبغاړي به د سالون دننه د فوټبال په برخه کې په بهرنیو لوب کې ګډون کوي او د دې ترڅنګ بیا دوی غواړي چې یو ملي او پیاوړی لوبډله هم ولري چې دغه لوبې په خپله د لوبغاړو لخوا هم ښې ارزول شوي دي او وایي چې دوی وکولای شول چې په خورا کافي اندازه سره ټولټال هر لوبډله 15 لوبې ترسره کاندي. وحیدالله فیضي صاحب، کورم ودان، دا پوره معلومات راتلونکي اونیو کې به نورم واخلو. اوس لپاره مننه.